که چیرته تاسو ریډینګ نشئ کولی، په انګلیسي کې لوستل نشئ کولی، نو دغه ویډیو بالکل ستاسو په خاطر دی. او یا تاسو کله هم چې تاسو ته څوک چیټینګ کوي په واتساپ کې، په میسنجر کې یا په بل سوشل میډیا کې، نو تاسو نشئ لوستلی. نو علت څه دی؟ ځکه تاسو په دغه توري باندې نه پوهیږئ. دا به تاسو سره هم په د انګلیسي کلماتو په لیکلو کې، په لوستلو کې مرسته کوي. نو حتما یې تر پایه پورې وګورئ. او که چېرته مخکینی ویډیو نه وي کتلي، نو حتما یې وګورئ، بیا دا ویډیو وګورئ. نو شروع کوو. د سی اچ کلمه دا دوه غږه لري. سی اچ کله کله د چې او کله د کاف غږ لري. مثلا په دغه توري کې وګورئ، چې غږ لري، لکه چیټ، چاک، چینز. او سی اچ کله کله کاف تلفظ کېږي، لکه منارک. ګوره اخر کې سی اچ راغلی، نو دلته دا کاف تلفظ کېږي. منارک. سکول، ګوره سی اچ راغلی خو کاف تلفظ کېږي دلته. سکول. لکه کایر، سی اچ او آی آر ای، لکه کایر. بل اس اچ د شین غږ لري، لکه شوټ یا شاټ. بل مثال لکه شیپ، شرټ. بل کلمه ټي آی او ان، د شن کلمه ده. دغه همیشه د شن غږ لري. که چیرته تاسو کله هم داسې کلمې سره مخامخ کېږئ، نو تاسو شن غږ وباسئ ورته، شن. لکه سټیشن، وګورئ د سټیشن ټي آی او ان راغلی، فقط زه د شن غږ وباسم، سټیشن. لکه ایموشن، ای ام او، ایموشن، ایموشن. لکه پورشن، پی او آر، پورشو، ټي آی او ان، شن. لکه پورشن، پورشن. بل کلمه د ډبل اس آی او ان ده، دا هم د شن غږ لري، لکه پرمیشن، permission. discussion، discussion. ګوره discussion، discussion. admission، admission. بله کلمه جی اچ ده. دغه کلمه د غین غږ لري، وباسي اکثر وخت، کله کله د گاف هم وباسي. لکه افغان، افغان کې د غین وباسي، افغان. لکه ګوست، یا هم موږ وایو کنه غل، غل. نو دلته جی تاسو غین غږ ویستلی شي. کله هم چې پښتو چیټینګ کوئ یا لیکل کوئ یو چاته، نو تاسو کله چې غین کلمې سره مخ کېږي، نو تاسو جی اچ لیکئ. بل هم د ټي اچ کلمه ده. که د دې کلمې سره مخ شوي، دا یې تی غږ وباسي، لکه برت ډے، برت ډے. لکه بات روم، بی ای، بات روم. هیلتھی، لکه هیلتھی، هیلتھی. اوس هم د کې اچ توری، دغه دوه توري سره یو ځای شي، بیا د خې غږ وباسي، لکه خان، خلیفه. همدغه شان نور ډېر مثالونه چې بس کې اچ راځي، تاسو د خې غږ وباسئ. که مخامخ کېږي د کې اچ کلمې سره خې، او که تاسو خپله چیټینګ کوئ، لیکل کوئ، نو د خې کلمې سره مخ کېږي، نو بیا تاسو کې اچ لیکئ هغې دپاره. بل کلمه ټي یو آر ای، دا د چر، چر غږ وباسي، چر. لکه لایټریچر، لټریچر، ال آی ټي ای آر، لټریچر، چر. وګوره اخر کلمه ټي یو آر ای ده، نو لټریچر ده. بل کریچر، کریچر. بل پکچر، پکچر. بل هم ډي یو کلمه ده. که د دغو تورو سره یو ځای مخامخ شوی ډي یو سره، نو تاسو به د جیم غږ وباسئ، لکه ایجوکیشن. لکه ډي یو ګورئ تاسو، ای خپله غږ دی، ایجوکیشن، ایجوکیشن، ایجوکیشن. بل کلمه لکه سکیجول، سکیجول، چې دا کلمه شیډیول هم تلفظ کیږي، سکیجول هم تلفظ کیږي، سکیجول. ډي یو ګورئ، سکیجول، سکیجول، صحیح ده. بل پروسیجر، پروسیجر، پروسیجر. بل کلمه د زی او اچ یا زد اچ کلمه، دغه دوه توري چې دي، دا د ژ غږ وباسي، لکه ژوندون، ژوندون کولی شي ولیکئ، لکه ژو. لکه داسې نور کلمات کولی شي تاسو د ژ غږ دپاره د زد اچ نه استفاده وکئ. بل کلمه د پی اچ توري دي، دا د ف غږ وباسي. کله تاسو مخ کېږي د پی اچ کلمې، تاسو به د ف تلفظ کوئ، او که تاسو یې کله لیکئ، نو پی اچ یو ځای لیکئ، صحیح ده. لکه فون، فوټو، فوبیا. بل هم د شنټ غږ دی،
CIENT استعمالېږي هغې په خاطر دا د شنټ غږ وباسي لکه efficient deficient unshent دغه کلماتو دپاره کولی شئ ځینې استفاده وکړئ د نورو ډېرو معلوماتو دپاره او راتلونکي ویډیو به ډېر زیات جالب وي ځکه هغه به ټول اصطلاحاتو په هکله لنډو جملو په هکله نو تاسو دغه چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ او له خپلو ملګرو سره حتما شیر کړئ او که چېرته تاسې غواړئ چې نور اپډیټ معلومات تاسو ته وړاندې کړم نو تاسو هم دغه له خپلو ملګرو سره حتما شیر کړئ له تاسو هم مننه ښه وخت